په دې کې کټکې شو دا زیشتا انا یې پکې نه وا او د پسی شاته پیدل روانه په دې ټیکټر کې ولا سنبال کړی وې خبره ختمه موټری موټری موټر مټای په کې خوړه نه نې کای په وته دله په خوله کې مټای او په لارې چې دې کوم دې چې په لار کې نه کنه دې چې په لار کوم چاپی کوو بس ته بس ته نې بیا چې دی بیا زمون به کیسه په لوګرام کې کټکې شو دا زیشتا انا یې پکې نه وا او د پسی شاته پیدل روانه په دې ټیکټر کې ولا سنبال کړی وې خبره ختمه تیار غاړې دې دې په خپل وې چې څه خوخه چې زول مونږ به کې سندر وې چې موټر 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 نه تا به کې سندر وې مونږ به کې دا وې چې شین موټر په شګو کې پنچر دې مونږ له ناویرا کې مازی ګر دې بخت رحمان له ناویرا کې مازی ګر نه بخت رحمان له رحمان مه مال نه کنه ته خدای نه دې شین موټر په شګو کې پنچر دې بخت رحمان له ناویرا کې مازی ګر دې ټنګ ټپی ټنګ ټنګ ټپی ټنګ ټنګ ټپی ټنګ ټنګ سم ډالو په کې واچو لکه وا د د د او دغه دې خوشاله دې دې خبره به غلطه دلته کې ما چې په جیب کې دا نغ دی راغستې نه دی چې یو در روانه ولا نه صاحب دا باندې ټیک وځو دا راغله دا نه صاحب دې څه وګڼه یو دې غلې په ما شو چې دوست ما ته یو دې غلې په ما شو ها ټول څه کې صحیح لسته دې چې په ما باندې څه قسم د غږ دې زه تابعدار ته په څه دې په دسته دې دې سو کې دې سو مې رور دې نه دې دې سو کې هغه دې نه دې سو کې ها ځالیم نه څه باندې سو کې دې هغه به موږ برداشت کوو نه دې سو کې چې کم څون دې سو کې خزانه دی بیا موږ